السلام علیکم خوږو دوستانو، ستړي مسئ، خدای پاک دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. خوږو دوستانو، غزنوي پښتون یم، بیا ستاسو په درانه خدمت کې له یو نوي ویډیو سره. خوږو دوستانو زه به نن تاسو ته پر دې باندې ویډیو جوړه کړم چې ډېر خلک چې نوی د یوټیوب چینل جوړوي هغه په دې شي کې کنفیوز شي. څه چورت وایي چې زه د لانګ ویډیو چینل جوړ کړم یا د شارټ. سیدی شارټ هغه ویډیو وي دوستانو چې د 1 منټه کښته ویډیو وي، یعنی تر 1 منټ کمه ویډیو وي. هغه 15 سکنټه وي، که 20 سکنټه وي، که 10 سکنټه وي، په مثال تر 1 منټه به کمه وي او کم لینت چې دی دا به د موبایل مثال داسې جګ تا نیولی وي. صحیح دی، لکه دا زه چې ولاړ یم داسې جګ دغه به وي. او کم دا اوس چې کومه ویډیو موجوده تاسو زما هغه ویني، دا چې دی دا موبایل داسې پروت دی، داسې موږ ویډیو جوړه کړې ده. صحیح دی، هغه چې کوم دی هغه 16:9 وي او دا 9:16 وي. په دې باید تاسو سره خلاص وي دوستانو. چې کوم شارټ ویډیو تاسو جوړوئ موبایل به مې داسې سیده نیولی وي. صحیح دی، لکه تاسو چې موبایل ګورئ یو شی چې ګورئ. او که چیرې لانګ ویډیو جوړوئ لکه دا اوس چې زما کومه ویډیو تاسو وینئ، نو موبایل به داسې پر سایډ ونیسئ، پر سایډ به موبایل په خپل سټینډ کې بند کړي. دا غټه ویډیو چې وي دې ته لانګ ویډیو وایي. دا بیا د 1 منټ څخه چې سیزې 1 ګنټه یې جوړوي، نیمه ګنټه یې جوړوي، چې څومره هم ته غټه جوړوي هغه دومره ستا ګټه دلته په څومره کتل کېږي تا دې ارنینګ زیات راځي. نو دوستانو په یو شي کې به خلک کنفیوز وي چې ګټه به د کمې وزیاته وي. دوستانو زه شارټ چینل جوړ کوم، دغه به ډېره ګټه وي که لانګ ویډیو چینل جوړ کوم. دوستانو که ته د شارټ ویډیو جوړوې، یو خبره زه باید تاسو ته کلیر کړم، د میکس کونټینټ چینل هسې د دوی په رولز کې پابندي نشته، د یوټیوب په رول کې پابندي نشته، بالکل ته جوړولی شي. د میکس کونټینټ ویډیو هم جوړولی شي، خو صرف دا وجه ده چې که د کونټینټ سره ګډ وډ شول هلته ستا کم کتونکي چې د هغه کنفیوزه کېږي، ستا ویډیو دواړې یو مخ نشي کامیابي کېدلی. صحیح دی، پر مخ نه ځي. نو کوشش وکړئ که د لانګ ویډیو چینل جوړوئ د لانګ ویډیو به جوړ کړئ، او که د شارټ ویډیو به جوړوئ د شارټ ویډیو به جوړ کړئ. صحیح دی، په دې کې را بسو دې ته چې ګټه کم یو کړي. دوستانو شارټ ویډیو ولې نه وه، دا د ډېرو کلو څه د یوټیوب ډېر کلونه وشول چې یوټیوب لانچ شوی دی، یا یوټیوب چې کوم پلیټفارم جوړ شوی دی د ډېره وخته چلیږي، بیخي ډېر کلونه یې وشول. خو دغه چې کوم دی شارټ تقریبا کال هم نه پرې کېږي چې راغلی د شارټ ویډیو. زه به دا ووایم چې ده ته ضرورت ولې پېښ شو. صحیح دی، دا لایکي چې کوم دغه او یا ټیک ټاک د دې په مقابله کې جوړ کړل شو د شارټ ویډیو آپشن، یا د فیسبوک په مقابله کې. فیسبوک هم شارټ ویډیو جوړ کړی ګرده، د هغو په مقابله کې جوړ شو، خو د هغو مقابله یې ونه کولی شوه. ځکه نن سبا تاسو ته معلوم دی چې په پاکستان کې خو دلته هم خلک په مختلفو طریقو باندې مونټایز کوي، خو هغه آپشن کله نه وي په پاکستان کې د ټیک ټاک. لیکن د نورې نړۍ څخه خلک لایو راځي، ډېرې پیسې جنګټي د ټیک ټاک د لارې څخه. د هغه رقم مقابله ونه کولی شوه یوټیوب لکه ټیک ټاک یا فیسبوک یا لایکي یا بل هر دغه چې کوم پلیټفارم چې هغه رقم یې ترقي ونه کولی شو په شارټ ویډیو کې. صحیح دی، خو هسې د جوړ د هغه د مقابلې دپاره کوي چې د هغه څه دی خپل اودینس راواړوي، خپل دغه ته یې راواړوي، خپل کتونکي د خپل پلیټفارم ته راواړوي. صحیح دی، خو هغه رقم ترقي یې ونه کړله دغه یوټیوب په دې شارټ ویډیو کې جوړ یې کوي، خو کامیابه کېږي دواړه. او که تاسو د شارټ ویډیو چینل جوړ کړئ، صحیح دی، دا زر ګرو کېږي، ګروت ډېر زر کوي، ډېر پر مخ ځي. ځکه تاسو یو شارټ ویډیو جوړ کړئ، تاسو خپله یو ویډیو پورته کړئ، تاسو ته به اندازه اوس د ورځې 500 600 15,000 بیخي چې دی نوی سړی وي د هغه بیخي ډېر پر راسي، ویوز ډېر پر راځي. او پر لانګ ویډیو چې دی دومره نه راځي. بیا خاص کر په اوس دور کې، دا اوس موجوده دور یو ورلډ کپ ټول چینلان ډاون کړل. ورلډ کپ چې شروع دی د کرکټ ورلډ کپ هغه ډاون کړل. دلته بیا په منځ کې یو وار د فلسطین مسله راغله، هغه خلکو د هغو ویډیوګانې ډېر کتلې. په دې منځ کې بیا هلته د افغان کډوالو مسله کې راغله، دلته خلک هغه ویډیوګانې ډېر ګوري. نو یقیني هم خلک ترجیح دومره د نورو ویډیوګانو ته نه ورکوي. په دې وجه دا څه ډون سو، لانګ ویډیو ډون سولې. او شارټ ویډیو اوس هم هغسې کامیابه دي.
شارټ ویډیو اوس هم هغه رقم پر مخ ځي، هر ویډیو چې پورته کې هغه ځي په لکاو په زراو ویوز پر راسي. نو دوستانو که شارټ ویډیو جوړوي بیا به ما درته وویل د یوټیوب په پالیسي کې دا نشته چې ته مکس نشي جوړولی، بالکل یې جوړولی شي، مکس چینل جوړولی شي، دواړه پر پورته کولی شي، خو دا رقم پر مخ نشي تللی. ته به د یو شي چینل جوړوي، یا د شارټ غږ جوړ کړه یا د لانګ ویډیو غږ جوړ کړه. ځکه چې کوم خلک، خو زه تاسو ته یو خبره وکړم، که چیرې ستاسو دا اراده وي چې زه پیسې وګټم د یوټیوب د لارې، نو زما خپله ذاتي مشوره دا ده چې تاسو د لانګ ویډیو چینل جوړ کړئ، د غټو ویډیو جوړ کړئ. او که چیرې ستا د خپل مشهوري یا ځان کامیابه کېدنګ هغه شارټ ویډیو یقیني هم ستاسو سبسکرایبر هم زیاتېږي، ستاسو ویورز هم زیاتېږي، ستاسو خو دوستانو ستاسو سره په خلاصو دوستانو چینل چې مونټیز شي د مونټیز بعد ګټه دواړو ته راځي، خو ډیره ګټه لانګ ویډیو راځي دوستانو. سي دي لانګ چې کوم غټي ویډیوګانې دي، نو تاسو کوشش وکړئ چې غټي ویډیوګانې جوړ کړئ دوستانو. که تاسو دا اراده وي چې تاسو پیسې وګټئ، او که تاسو صرف شهرت مقصد وي چې تاسو کامیاب شئ، نو بیا شارټ ویډیو جوړوئ. شارټ ویډیو ژر وایرل کیږي، شارټ ویډیو ډیر خلک ګوري، دغه په مناسبت د غټي ویډیو په مناسبت د لانګ ویډیو په مناسبت. نو دوستانو زما په خبره به تاسو پوه شوي یاست، او کوشش دا وکړئ. اوس یو نوی اپشن راغلی دی، یو ډېر ښایسته فیچر دی، پر دې باندې ما 2 ورځې مخکې مې ویډیو کړې وه، فار یو نومېږي د یوټیوب له اړخه، تر اوسه نه پر 20 تاریخه غالبا لانچ شي. نو هغه داسې یو فیچر دی چې پر هغه که موږ تاسو میکس کونټنټ هم پورته کوو مسله نه ده. داسې فیچر دی که پر هغه باندې موږ میکس کونټنټ پر خپل چینل پورته کوو، هم ما تاسو ته مخکې هم د هغه تفصیل کړی و، هغه ویډیو تاسو کتلی شئ چې هغه چې څوک میکس کونټنټ پورته کوي، او هر څوک داسې چینل به زما مخې له تر اوسه نه دی راغلی، که ډېر غټ غټ یوټیوبران هم دي، هغه خامخا څه ویلاګ ویډیوګانې، که څه د ټیک ویډیوګانې، څه په هر شي کې چې هغه یو څه میکس کونټنټ یې خامخا پرې پورته کړي وي. ضروري دا نه ده چې بس خامخا به داسې کوم پیاوړی یو چینل وي چې ته په یوه کټګري کې کار کوې، پر یو ټاپک به کار کوې، یوه خبره به هم د بل غنۍ کوې، میکس کونټنټ. نو دا فار یو دا ګټه ده چې کوم خلک ستا یوه ویډیو وګوري، بیا ستا په هغه قسم ویډیوګانې هغه سړي له بیرته دغه ورسته یوټیوب هغه سړي له چې کوم انټرسټ وي، کوم انټرسټ راخلي ستا په کومه ویډیو کې هغه ته ورسته هغه رقم ویډیوګانې ورسته. نو دا فار یو دغه چې کوم اپشن چې دی دا هم تقریبا د 20 تاریخ څخه شروع کیږي، لانچ کیږي، له دې څخه به هم موږ تاسو ګټه واخلو. نو خوږو دوستانو ویډیو راڅخه اوږدېږي، زما اصلي ټاپک دا و چې غټه ویډیو یا کښنۍ ویډیو، په دواړو ستاسو سره هم خلاص وي چې کښنۍ ویډیو هغه د شارټ ویډیو چې د 1 منټ څخه کښته وي، هغه که 15 سکنټې وي. خو چې څومره یوه خبره درته کوم دوستانو، که چیرې تاسو پر شارټ ویډیو باندې کار کوئ، نو کوشش دا وکړئ، کوشش چې تر 15 سکنټه دې هم کم وي. یو که شارټ ویډیو جوړوئ 1 منټ یې مه جوړوئ، 15-40 سکنټې یې مه جوړوئ، داسې وکړئ 13 منټه جوړوئ، 15 سکنټه یا تر 15 سکنټه که لا هم هر شی جوړوئ دومره شارټ باید وي. ځکه هغه چې مازې خلکو پلی کړله، که د ده خوښه وي نه وي که نه وي خوښه، 15 سکنټه په دې کې تېرېږي، ستا د ویډیو چې کوم دی امپریشن هلته زیاتېږي، بیا خلکو مزید بیا دوی زیات پسې ورسته وي. چې څومره ویډیو شارټ وي بس دغومره هغه ویډیو به پر مخ ځي. دا او لانګ ویډیو خو نو ما درته وویل چې څومره هم اوږده جوړوي هغه ستاسو ګټه ده، ځکه پر دې باندې ایډ چلیږي، پر ایډ چې چلیږي نو پر دې باندې چې څومره غټ ویډیو پر هغه 2 واره 3 واره دومره ایډ چلیږي، هغه ستاسو ګټه ده دوستانو. ښه غټه ویډیو چې څومره هم غټه ویډیو جوړولی شي هغه ستاسو ګټه ده، پر هر ټاپک چې جوړوي، او کښنۍ چې څومره هم شارټ جوړولی شي دومره شارټ جوړ کړي. دوستانو تر راتلونکي ویډیو مو پر لوی او بخښونکي خدای سپارم، په مخه مو ښه، ژوندي اوسئ، کور مو ودان. مننه.